قدر منو کتون کو السلام علیکم فنکاران د ولس د کلتوري پنګي امانتګر وي په خصوصي توګه د هغه زول وخت فنکاران کله چې د ابلاغ وسیلې په دې اوسني شکل کې مخې ته نه راغلي استاد ګلاب شیر هم د ولس یو داسې کلتوري پنګور دی چې نه یوازې ثقافت له وده ورکړې ده بلکې دغه فن یې زموږ او تاسو پورې رسولی دی استاد ګلاب شیر په خپل وخت باندې د خپل فن او هنر په لاره باندې د ولس خدمت د ثقافت حفاظت او خپل فن سره بې کچه محبت کړی دی استاد ګلاب شیر د پېښور پوهنتون سره نږدې ملازی کلی اوسیدونکی دی د دواړو دل تش دی خو یوه مینه دا خو ور چرته کېږي چې داسې وینه جوړ به بستان کو ځان لا د بیابانا جوړ به بستان کو ځان لا د بیابانا راځه چې درومو دواړه له دې دنیا نه او راځه چې درومو دواړه له دې دنیا تر دې دمه به د عمر د څو سپرلي کتلې وي یاره دا سات عمر چې زما څه پنځه اتیا شپږ اتیا کاله دی د موسیقۍ اړخ ته مو کله او څنګه پام راوګرځېدو څلور پنځه پنځوس کاله عمر تقریبا زما په موسیقۍ د عادت کې شوی دی او وړاندې خو هم دېغاسې خو ډېر په دې کلو کې به که نه رباب او ګپ شپ او یاران دوستان مجرو کې او بیا راته داسې کسان چې ته ریډیو ته خو لاړ شم نو بس زه لاړم هلته نو دغه وخت نه بس بیا پکې شروع یو نو که نه ډېر وخت هم پکې چې تېر شو پنځه پنځوس شپږ پنځوس کاله ستاسو د کورنۍ یا د کلي ولس لاړخه څه ستونزې مخ په وړاندې راغلي دي جی د کلي ولس خو بس خیر هغه چا راته داسې دغه نه خو د کور د مخه زما پلار چې کوم خدای دې وبخښي والد صاحب هغه هم ډېر یو تیز غوندې سړی و نو هغه خو به ما نه خبرولو او بل تر مې و هغه به ګرځېدو راګرځېدو هغه نه کشر و نو هغه زه خدای شته چې یو ورځې روغ یې د دغه مری نه ونیوم خلکو ته وایم مشر مشر به ته خلکو مشره وجنې ویل وجنه مې د په داسې کړي و داسې کړي کله خیر بس خلکو ته اخلاص کوم او چې هغه په وجنې نه خلکو وویستو زه بیا رالم بیا کېناست ریډیو ته نه مې چړوم بیا پروګرام وکړو ما ته خپلې مور حال وویل ویل پلار ته مې ویل چې راشه راشه دا وره چې را د په داسې کړي دغه ځای ته کله لاړو دا څنګه دغسې که نه بس بیا چې زه راغلم مور راته حل وویل وویل پلار دې ته ښه خسر یې ښه مال بس الله دې خیر وکړي بس هغه مخکې به بیا نه راتلم کور ته ستاسو د خبرو نه څرګنده شوه چې ستاسو په کورنۍ کې ستاسو نه وړاندې دې میدان ته څوک نه راغلي ستاسو نه وروستو بیا ستاسو په کورنۍ کې څوک راغلي دي دې طرف ته زما یو زوی دی چې اوس هم دلته ناست دی نګار حسین نامه ده نو هغه له دې خبرې لکه شوکي دی او خدای شته چې ما ته دوه درې ځل داسې کسان وویل که نه چې بوی دلته سټېشن ته یا پلاني دی ته یا نه دی خو ما ورته نه دي ویلي که نه ما هغه ډېر حیا کوي تاسو په باقاعده توګه د چانه زده کړه کړې وه نه جي باقاعده توګه خو بس زمونږ دغه بختیار استاد یو رباب به غږولو په دې ریډیو کې که نه جي چې هغه نه ما ته پوست کولو یو ضمیر نامه یو احمد ضمیر نامه یو د سوابه ادا کې وو که نه هغه به هغه نه به مې ته پوست کولو که نه او نور دا با غیرم استاد زمونږ چې کوم په خیبر لوړ کې نو د سره په ډیر ناس پاستم کنه ستاسو د ځواني د وخت خبره کوم په هغه دور کې ستاسو نور کم هم اثر سندرغاړي وو جی په هغه وخت کې خو ډیر خسته فنکارانو سبز علي خان او عبد الله جان او دا دواړه زما خدای ستاسو ډیر خوښم مرګره را سره بیا یو احمد خان کنه چې دا زما جوټو بس داسې کنه یعنی تقریبا څوارلس کاله زما ورځ یو ځای یو ډېره کې یو ځای کې ملګرتیا شوې ده که نه درې پنځوس یا څلور پنځوس کاله دا ډېر لوی عمر دی د دومره مودې د ولس او د فن د خدمت په بدل کې تاسو څه ګڼئ چې تاسو څه ترلاسه کړي دي یعنی بس داسې وایډونه مې وایډونه را کړي دي ریاله څومره موده به کېږي چې د هنر د لارې نه مو څنډه کړې ده او د دې په شا باندې څه دي یاره تقریبا جی اسی کیږي په واته نه کالا لس کالا داسې عمر خو به کیږي چې ودې نه بس عمر داسې شو چې عمر هم ډېر دغه شو کمزوري شو جی بهر ګرځېدم نه شو او یعنی خو به چې زه بهر ګرځېدم او کم ځای به زه چولیدم نو
ځان سره به راوالو چیرې راځه ته مړه تاسو به چې کله د موسیقۍ دپاره د کلام انتخاب کولو نو ستاسو د وړاندې به څه معیار مو څه ایښی و کوم قسم کلامونه به تاسو راغستل ریډیو کې به راته هغې لیکل یا به په ټي وي کې هم داسې به و هغه وخت سره که نه چې لیکل بیا راته چې یاره دا به وی پوه هغه به مونږ بیا ما هغلته کې استادانو سره به دغه وکړل وبه ویل راته چې یاره په دې طرز به په دې طرز به په دې طرز که نه هغه به مونږ ویل او خپل ځاندي به هم چې کله دا زموږ خوښه به وه نو هغه بس بیا زموږ په خوښه باندې به وه چې مونږ به څه کلام کوم زموږ خوښ شو بس هغه به م ویل زیاتره مو د کومو شاعرانو کلامونه ویلي دي والا چې هغه وخت سره خو ما د حمزه بابا ډېر به کلام ویلو د خاطر اپریدي به مې ډېر ویلو رحمان بابا خوشحال بابا دا به مې هم ډېر ویلو ستاسو د دور کمپوزران څوک څوک وو تاسو به چې کوم کلامونه موسیقۍ سره وې طرزونه به یې چا جوړول رفیق شینوار یې هغه به جوړول او دغه چې کوم د خاطر چې نه خو به بغیر هم جوړول او هغه نه به ما یادولو دلته هم راوړل که نه او ریډیو کې چې نو ریډیو کې یا ټي وي کې هغه بس بیا د دې چې خپلو استادانو چې کوم به هغې به راته څنګه وویل هغسې به م ویل او هغسې به م کول تاسو به موسیقۍ سره د شاعرۍ کوم اصناف وې ما به جي غزل روبۍ ډېر ویل ما در ته مخ کې پراسته د مینې جامې خېو جانانه تا د ټګۍ دامې خېو ما در ته مخ کې پراسته د مینې جامې خېو جانانه تا د ټګۍ دامې خېو جانانه تا د ټګۍ دامې خېو کتلی ندی ماتا ما سرکڑی دتا زیاتا ارس دیو غرزول شاتا ماستا د پارا پخپل سر سمر ناکام خیو جانانا تا دتا گیدا مخیو ماستا د پارا پخپل سر سمر ناکام خیو جانانا تا دتا گیدا در ته مخ کې پراسته د مینې جامې خېو جانان تا د ټګۍ دام خېو و جانان تا د ټګۍ دام کیناسې بدل بم ویله چاربېته بم ویله لوبه ټپه مینې مکه هر څه بم ویل که نه خو اصلي زما خوښ غزل روبۍ وو په هغه وخت سره په ټلویژن باندې چا معرفي کړی یو څنګه دې طرف ته راته وشو خدای شته چې ټلویژن راغللو نو زه احمد خان ورلو په خپله باندې که نه ما ته راځه ټي وي ته ځو ما ویل ښه ورغلو هغه افسرانو صاحبانو ولیدو نو بس را سره یې تبه ولګېدله او راځې بس پروګرامونه به یې راله راکول مونږ اورېدلي دي چې په هغه زمانه کې به په ریډیو باندې ډېرو زیاتو اورېدونکو ستاسو د آواز غوښتنه کوله په ټلویژن باندې هم تاسو په لومبنو فنکارانو کې وایي د اولس لغاړې دا دومره مینه دا دومره په اولس کې مقبولیت تاسو په خپل څه محسوس کول څنګه بلګېدل په تاسو دا هر څه یاره چې مونږ خو به بس خوشحاله وو ځکه به پرې خوشحاله وو چې هغه وخت سره مونږ هم هلکانو ځوانۍ کې وو چې یو شی یو سړی په خپله جوړ کړي یا ورسره وي او د چا خوښ وي نو هغه هم پرې باندې خوشحاله دی چې یاره دا خواري ما کړې ده خو بې ځایه نه ده که نه نو ما بالکل به خوشحاله وو پرې باندې ښه مزیدار چې یاره دا شی مې ویلی دی ښه مې ویلی دی نور به مې هم خواري وکړه چې یاره د دې نه هم ښه وویم په هغه وختونو کې به هم کیسټ په دغه دود باندې ریکارډ کېده لکه دا نن سبا چې څنګه د کیسټو ریکارډنګس کېږي او خواره شي تر خلکو اورېدونکو پورې ورسېږي نه جی دا نه وه هغه وخت کې مونږ به په ریډیو باندې یا په ټي وي باندې بس هغه وخت سره پروګرام په ریډیو کې به چې زما داسې پروګرام و زموږ د ټولو د یو کس نه چې سهار شپږ بجې نه به پروګرام شروع شو دي نو تر نهو بجو پورې به نهه بجې به چې ختم شو بیا ماسپخین ما غرمه دولس نیمو نه به بیا شروع شو تر یوې نیمې پورې به یوې نیمې به بیا مازدیګر شپږو نه شروع شو تر شپې تر نهو پورې به دا درې ټایمه پروګرام و خو دا کیلسټې او دا ریکارډونه میکارډونه دا شی هغه وخت کې نو د ریډیو نه دا درې درې غنټې پروګرامونه دا به ریکارډ کېدل که نه نیغ په نیغه به نیغ په نیغه جی بالکل ریکارډ کېدل به نه
ډیر ګران کار نو ګران کار خو غنه جی ولینو نن سبا زمون په موسیقۍ باندې مختلفه تجربه وشو لګیا د کیږي نوی आवाजونه راغلل نوی سازونه راغلل نوی طرزونه راغلل تاسو دې اوسنۍ موسیقۍ ته په کوم سترګه ګورئ او د خپل دور موسیقۍ ته په کوم نظر ګورئ بجی د خپل دور موسیقۍ چې کوم زمون وکنه نو خو ساده غوندې وا خو خواګه وا ډیره ډیر خواګه پکې او سنی چې نو سنی بخري کنه خواګه دې کې ډیر چلته پورته خلک را پیدا شول کنه او دا څه شي نه چې هغه اوس مونږ ډیر خلک ویلم نشي کنه دا سنی کم چې دي کنه دا دا چلته پورته دا غراشي پکې چې ډیر خلک نشي ویلې او هغه خو مونږ سره ساده هغه بو دا اوس هم خو دي مونږ سره خراب پته نه خو لکه اوس پکې ډیر نوی نوی داسې دا غراغي دي کنه په دې اوسنی وخت کې چرته داسې خواهشوم زلل راځي چې زه دې اوسم زما دې هغه دور وې ما دې وینا کول شي موسیقۍ سره زه دې خلکو اورې دې جی بالکل بالکل راضی راضی دا شوق راضی راضی بالکل د ریډیو د دور خبره کوم چې هغه وخت کې به تاسو سمره ریاض کولو جی زه ابا داسو کنه سیوا چې سبا به زموږ پروګرامونو یو ورځ وړاندې به مونږ تا تاریخ لیکلو چې راشه نو چې ور ورلو نو مونږ ریارسل لپاره کینولو څو کسان وو دوه کسان یا درې کسان دا به نور په خپل ځای سازنده وو مونږ دوه درې کسان به مونږ کیناسو او تقریبا درې څلور ګڼتې به مونږ ریارسل وکړو او سبا به بیا ورتلو پروګرام لا نو بیا به ګڼټه نیمه وړاندې مونږ هغه ریارسل وکړو که نه او استادانو سره نو به چې ټیک به شو نو بس دا اوس که نه بیا مونږ به د هغې نه پروګرام کړو د تیرو واتو کالو د وقفې نه پس تاسو اوس په دې موجوده وخت کې موسیقۍ سره وینا وکړی شئ یاره جی بس هغسې خو به نه خو کو په بس کوشش به کوو نو خدای دې پکې خیر واچي نو څنګه خوښه مونه ده چې په خپل آواز باندې موسیقۍ سره راته څه واوروئ بالکل اوبه وایو څه به واوروئ راته بجي زه به راته د خاطر بابا وکړم ستا منزل منزلونو کې ما رسیدو امیدونو کې ما Thank you.
رسيبو